السلام علیکم جی زیر شاہ تو سے گوری انصاف نیوز یو داسا اداکار چھ تو سے ڈر پسند دا او چھ کلا دای پر سکرین بن درسی دا بہ تو ست خندو وی درسی یان دے مشا اداکار دا ار سی اگہ دا کر تو سے مل ملاو گئی چھ دای نن ملائی تا شخوا دا او ملائی خرسائی السلام علیکم وعلیکم السلام واحد بھائی دا خبر او کا جت کو شاد کر گی تم لائی تا سرنگ سی خو بس دا سے کنا چھ گرمی ہے موسم دا او پ گرمی ہے خال کو ملائی ڈر زیات کو ماشاءاللہ دا او تا او گرا دے سور لا سام ملائی تو سر دا سرنگ نہ نہ خو لگیا دا ملائی دے مسو کو نے ملائی دے مسو کو دے خلی دالے با پکائے موئے چھ کا مسو کو دا جی دغه تا ویری ټیز اے پدا شیل کا یغه کړي اور کی دا نه یی پموشه اور کا ملای رکو دامره ملای در بندو خړل خو قسم دا دامر رټ ظالم یی رغرو کا واچلش ته پیش ډیر وی خو زوی نرتا اے ته غم مولا خبرو کا چې تو زندگی چې تیمه دو اثرنګ لګیا شکر الحمدللہ شاہ زبردست تے رہ رہی شاہ ایک نہ بعد ماشاءاللہ دے تو خو شاہ خالتے پسند کا یاد کرے دے کولا مل پر ملائی بند لگیا شلے سنگ سو عورت تے کیدا اے ماشاءاللہ دمرا چائے پانی جوڑائی ماشاءاللہ دمرا طریقہ پر سے کہہ رہی او سکرین نہ بالکل سنگ تا سوے خالتے گوڑی اے ہو انشاءاللہ بیاوے کا خیری بیاوے سکرین تر سیل کا دنن چروغلی دسے بے انشاءاللہ بیا سکرین تر دا روغله کی منا دا او خو ګره زړه دم دمه غون درنګ دا دا کاش روغله دا سرنګ ملای سرنګ درو خپل سرنګ دا روغله سرنګ خو روغ ای چاټ پټ ملای خوري چاټ پټ ملای خوري خدا سوير لا سام ملای مې پښای سب کو سوير لا سم ملای شل متویا ای قسم دا جی صاحب کدا سی وی اول روغله مو دنه یوزي پښتنا وکړه د لکی ګړ پا کیم دې شه دای دوه چې تاسو خو نه شه در شاله ته دمر مالی خورا بیا به زه چې کما د سوچ په وګه د ته وبې شایا د غاسه وا خو مالی خو به پیسې رو کاوه خالی مالی خوړل خوندې چې بای ملای رو کاوه او خورا ملای رو کاوه دغه یې سوب دا د دې پی ملای دی یا تو سه پکې شه دمر هو وستا چې ته ملای په جوړاوې اے ویل نو ستا دمر خو وای چې وای چې ملای دې په جوړاولا خو یې سپته دمر تم تم نه وای خو دا کړ کې اوس نه جوړدا آئندا سه یکا دا پال دا او تا زون تا کتلی دی دپا مو سکتے سڑا مو پریڑ داو یا میں کتلی دی یا میں نڑی کتلی کا زیر شاہی چالا کی گٹ چیر شاہ دا ویر سو کن اخپل دن آدری ما پا اور مد مرک دا ہے بانی کا بیشنا را میش نئی پالا اے بیر لاس ملائی دے خوڑ لی دی وے سویر لاس ملائی پیسے وے روکوے او کرو دے نکڑے کنا بے دے پا دا بریتے چاکینا لگاو دا کسایز بیا تو یا ایچے پا گرام یہ بیا تو یای زه ولې دا وګلی خیل نه رغلا یو دل می کې لا کې ګډ خالی ور وشا کړه لا کای ګډ تا ریپای در گاوه نه د نه تشتې تیس زړای نه خوله دی ویتا ځان کا ریپای در گاوه خو ل کې ګډ ور وشا یا کا ل کې دوتا سبالو دا چیرې شدا آ زو ایس شای کا ویلا کې ګډ شه نو ولا تا چا سپخ مخر تا شالی دی آرو ورو در ته وشای تو سرا نو سه پتری سرا شاخوستا دغه زرا ځاغ نه زد لکی ګټ پښتنا ځنه کک د لاکای ګټ دی او ته چا چای په خو لرته وشه دایر ته وی چې دمر به نه سي چې سپرا دې مون ملای خړل نه وی ساوځو دې کړی نه اس خدای کوئی نرتا چای هو کا تورتا وشه ته هو د غاو لا یتا سو ته وی او تیر ته وشه یا ماړه دا وڑا خبره دا یو ملای بلی او کرا به وزت ته وشه قسم چې وی خرو ورته شدای مچ خوند رنگ نه خرو خالی ملایر بنده خرڅاوی رٹ بھی شور گئے پتہ پیسے ہمیں پخ کے دے ساڑیا کیما چائے گوڑے ویلے گو ساکا ویرتا اوشا چے تا اوشا ہیں آگ گل بھائی خاندائی کا سنا می جی آرے گا پخ چے خار ساوی اوہوی خاجی گل پائے او چائے گوڑے گل پائے او چائے جیسے کی استعمال کی انشاءاللہ مو ہندے وی اسے موسے نشتا پشے داو گور یہ دا چائے دو گل پیو زندہ باد چایا زندہ باد پلا کی گیٹ سے ملا ویری دوسرا رابطہ ہو کیا خوشے ہم ڈیر چائے پخ استعمال ہو لے کو چائے کو شاول نہ کمپلینٹ نہ پھر پلو اس تے گل پیو ہول چائے پخ استعمال ہو ار تک کی خوشایا کو چائے زائی کار گئی اور رنگ جاوی